دا زمونږ وطن دی، دا زمونږ خاوره ده، په مونږ باندې حق لري، په مونږ باندې فرض ده. او دا د هر چا وظیفه ده چې د دې ملک لپاره، د دې ملک د امنیت لپاره، د دې ملک د اقتصاد لپاره، د دې ملک د کلتور او عناناتو د دفاع لپاره مټې راونغاړي او کار وکړي. دا یوازې د مشر، د وزیر، د معین، د رئیس، د قومندان او د والی وظیفه نه ده، دا د هر فرد د وطن ده. هر څوک په خپله ساحه کې کار کوي او په دې نیت به کوي چې د خدای په خاطر او د دې بیچاره ملت په خاطر به دا کار کوي. بیا به مونږ کولی شو چې دا وطن جوړ کړو. په دې کې له ټولو نه مهمه خبر چې کیدلی شي زمونږ جامعه به د څلوېښتو کلو جنګ نه یو مرافع، یو آزاده، یو مستقله جامعه جوړه کړو چې مونږ له ټول تعصبونو شاته پرېږدو، هر نوع مخالفتونو په خپل منځ کې شاته پرېږدو، لکه یو واحد، یو جسد راجګ شو د اسلام په چوکاټ کې او د افغانیت په چوکاټ کې سره یو ځای شو، یو بل ته لاسونه ورکړو او دا وطن له دې مشکلاتو وساتو. نو دا تنها د پولیس وظیفه نه ده، د استخبارات وظیفه نه ده، دا د هر فرد د دې ملت وظیفه ده چې څوک زمونږ دا کور ورانوي که په هر نوی ورانوي، دا په مونږ فرض ده د دې وطن دفاع. او کنه بیا د هغه حدیث مصداق نه ګرځېږو چې مونږ د دې وطن حراست کوو، مونږ د دې وطن پیراداري کوو، دا وطن له دښمنه ساتو. هر څوک باید خپل مسؤلیت په دې کې ادا کړي. نن تاسو ګورئ یو څوک راځي دلته د بهرنیو چارو د وزارت د سړک مخې ته انفجار کوي او زمونږ هغسې ځوانان، هغسې قشر شهیدانوي له بینې وړي چې د هغې بدیل به بیا مونږ په لسګونو کلونو کې هم پیدا نسو کړی. دا بر علاوه ده چې یو مصیبت یو غم د دوی فامیلونو ته راوړ، د دوی اولادونو ته راوړ، د دوی نه کونډې یتیمان پاتې شول. د دې غمیزې د خلاصېدو دپاره دا په هر فرد باندې لازم دی چې خپله وظیفه په خپل ساحه کې وپېژني او په شجاعت، متانت او د خدای د رضا په خاطر باندې د دې وطن آبادی ته رسونی راونغاړي.